السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، شريعتنا معلومة واضحة خبرة جي سمر دا زمان مخي تزي نا دمر چی دے دا دینداری با دی خلقو کی کمزوری کی او دمر دا فتنی دیری دا واضح خبر دا. او رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیثونو کی زی پا زی دا خبر بیان کری دا چی قیامت تا نجدی با فتنی دیری گی. نو منگا پا دیسی وقت کیو چی فتنی زمانگا خیط رب تم دی، گست رب تم دی، شا تم دی، او مخی تم دی، او کم طرف تا چی گوری علت فتنی دی، هر طرف تا فتنی دی، مصیبتو نی. او پا دی کم دا اللہ سبحانه وتعالی حکمتی حکیم باچا دی، بغیر دا حکمت نا رب العالمین سا کار نا کئی، او چی بغیر دا حکمت نا کاروشی نو دا خو نقص دے. او اللہ سبحانه وتعالی دا هر قسم نقص او کمینا پاک دے او چت دے. نو پا دی فتنو کی پا دی امتحانون کی حکمت دا دے چی دا مؤمن او دا منافق پا کی پتہ ہو لگی، او دا رشتینی او دا دروغجن پا کی پتہ ہو لگی. چی دا فتنی نی نبیا پتہ نلگی، ذکر اللہ سبحانه وتعالی پا قرآن کی سوئی احسب الناس ان يقولوا آمنا، احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. اید دی خلقو دا گمان دی چی بس دوی با بخلبا نی چی منگ ایمان روڑ دی او منگ بے پریدو او فتنے و امتحان با بین روڑو. ولقد فتن الذین من قبلهم، یقینا دا دی دوی نی چی کم مخ کی خلقو اغو با نیم ما فتنے و امتحانون روستیو. ولی فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين، چې دروغجن بگی پته ولګي او د رښتینی بگی پته ولګي. هر سړی دا داوه کوي زه مؤمن یم، خو د مؤمن په هغه ځای کې پته لګي چې کله به د باندې امتحان راشي. نور خو که داسې دیني چلوه پکې خوره او خوبونه کوه او صرف دغه پنځه منځونه کوه، لکه څنګه چې عام نن سبا دینداري دغه وقع پنځه منځونه دي، نو دا دین د چا بدی شي؟ دا دین دا چا بدی شي؟ او در سړی خو وخته گرمی گرمی الواگانی اخکولی پستی تولایانی او صرف دومره دا چی پینزه منزونه کوه او نور خپل مزدوری کوه او خپل دنیا که منده وها، که دیسی چی بیا خو طول مومنان دی دیسی دا کنه دا او طول مومنان دی. خود ایمان پتا علی لگی چی کلا امتحان راشی او سخت راشی بیا دا مؤمن دا ایمان پتا لگی او دا منافق ولی عزو بالله منافقت راخ کارکی چی کلا بکی دین که قربانی راشی سخت راشی. نو دا فتنی بایی او فتنی بیا قسم قسم فتنی چی دا مال فتنی، دا بچو فتنی، دا زنانو فتنی، قسم قسم فتنی. حدیث کی رازی ابو حریر رضی اللہ عنہ حدیث تے او امام مسلم روڑے دے بادروا بالاعمال فتنا كقطع الليل المظلم. رسول صلى الله عليه وسلم وي د دین مخکی چې دسی فتنی په تاسو باندې راشي لکه د شپې د تیری چې تکی توری فتنی په تاسو راشي، دا غین مخکی چې لرنی کمال وکي. دا فتنی به دومره خطرناکی یصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، سحر به سړی مسلمانی د شپې به کافری، او یمسی مؤمنا د شپې به مؤمنی، ويصبح كافرا او سحر له به کافری. وجسد يبيع دينه بعرض من الدنيا، په دنیا باندې به خپل دین خرڅ کی، دین به خرڅ کی او څه به وایي؟ دنیا به وایي. بل حدیث کی رازی دم دا بوہرے رضا حدیث تے وہ صحیح مسلم کی دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یتقارب الزمان
وخ به نږدې شي. وخ نږدې کېدو مطلب داری چې وخ به لنډ شي. یو حدیث کې راځي چې کال به میاشت شي، میاشت به هفته شي، هفته به ورځ شي. کال میاشت وه او میاشت هفته شوه او هفته ورځ شوه. که دا زمونږ دا وخ نه وي، دا به بل کم وخ وي. یتقارب الزمان وینقص العمل، عملونه به کم شي. ویلقى الشح، او په خلکو کې به بخل ډیر زیات شي. بس د دنیا مقابلې به یو به چې ما وګټلې، بل وایي چې ما وګټلې، او د الله په لار کې به پیسې نه لګوي. زیم که دا زمونږ د زمانه نه وي، نو دا به کمه زمانه. وتظهر الفتن، او قسم قسم فتنې به راښکاره شي. رسول صلی الله علیه وسلم وایي ویکثر الحرج، او حرج به ډیر شي. قالوا یا رسول الله، دا حرج څه ته وي؟ به نور خبرو خو پوه شو، خو دا حرج څه ته وي؟ وي القتل، القتل، قتل کول، وجل، دا به ډیر شي. بلکې یو حدیث کې راځي چې قیامت ته نږدې به دا قتل و قتال دومره ډیر شي چې قاتل ته به هم دا پته نه وي چې زه ولې دا کس وجنم، او مقتول غریب ته خو هم پته نه وي چې ما ولې وجني. دا به نن سبا دا فتنه ښکاره ده. مسلمانان په خپلو کې نښتي دي، یو بل ته کافر او بل بل ته کافر، او په یو بل پسې لګیا دي، یو بل وجني. دا فتنه مرخ کاره ده. حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم وی د فتنو په زمانه کې به دیندار سړی څنګه وي؟ المتمسک یومئذ بدینه، په دغه فتنو کې چې کوم سړی خپل دین راټینګ کو، کلقابض علی الجمر، لکه د چې په لاس کې سکروټ نیولی یا په خوله کې سکروټ نیولی. په خوله کې سکروټ نیوه یا په لاس کې سکروټ نیوه، دا ډېر غټ زور غواړي او د انسان ډېر تکلیف ورکوي. د فتنو په زمانه کې دینداری کول د ډېر ګران کار دی. زه بار بار ګورې دا خبره کوم چې دینداری کې زموږ سوچ لري د پنځه منځونو ته، زه ټول دین بیانوم. ګورې پنځه منځونه نه یادومه، سړی وایي چې پنځه منځونه خو زه کوم، ماته څه تکلیف نشتی. دا ټول دین باندې عمل شروع کړه، ته به ډېر تکلیفونه میلاو شي په ټول دین باندې. یو لدین امن ادخلوا فی السلم کافه. یو حدیث کې راځي، ډېر عجیبه حدیث دی، ادم په صحیح مسلم کې دی. رسول صلی الله علیه وسلم وی وتجیء الفتنه، داسې وخت به راشي چې فتنه به راشي. فیقول المؤمن هذه مهلکتی، کله چې مؤمن دی فتنې ته وګوري، بس وي په دې کې زه تباه کېږم. دا خو ډېره غټه فتنه ده. ثم تنکشف، هغه فتنه به ختم شي، مؤمن به پاتې شي. وتجیء الفتنه، بله به راشي. فیقول المؤمن هذه هذه، نو مؤمن به بس په دې کې تباه کېږم، بس په دې کې تباه کېږم. دا مؤمن به په خپل ایمان باندې دومره یریږي، دومره فتنې به وي. خو په دې ایمان باندې ګوره مؤمن یریږي، او په اسلام باندې مسلمان یریږي. چې کوم سړی دنیا پرسی، هغه نه د ایمان سره سوچ او نه د اسلام سره سوچ. لکه نن سبا چې اوس اولیاذ بالله چاته وایي چې تاته زه د امریکې ویزه لګوم، یا تاته زه د برطانیې ویزه لګوم، یا تاته زه د انګلینډ او د آسټرېلیا ویزه لګوم، دی به پکې چونګ چراغ وکړي، پیسې م ورکړي، خو چې لاړ شي. د ایمان سوچ نشتی، د اسلام سوچ نشتی. خو مؤمن ته ته ووایه نه، هغه وایي که ته سره ماله یو کروڑ ډالر هم راکې کنه چې لاړ شه، زه نه ځم هلته. زه به خپل ایمان یریږم، زه به خپل اسلام یریږم. زه راغلی دی دنیا ته دی ایمان دپاره یم، او چې دی ایمان نه خلاص شم، ما کې پاتې څه شو؟ فتنې به ډېرې شي. الغرض دا ما چې اشاره وکړه، حدیثونو ګورې دې کې ډېرې زیات دي. خو موږ بیانونه کړي دي الحمدلله په دې موضوع باندې، د قیامت وړې نخې او غټې نخې، او پای کې تقریبا سر پاسه سل نخې موږ د قیامت د نږدې کېدو ذکر کړي. هغه بیانونه واورئ، بایکې به تاسو هغه فتنې وپیژني چې دا رسول صلی الله علیه وسلم د فتنو څنګه بحث کړی ده، او کمې کمې فتنې ذکر کړي، هلته تفصیلي بحث دي. نن چې موږ کوم فتنې مبارک کې بحث کوو، هغه خاص فتنه ده، او هغه فتنه د ډش او د ټي وي او د موبایل او د انټرنیټ. د دې څلورو فتنو یا د دې څلورو شینو چې کوم فتنه ده، د دې مبارک کې به زه مختصر بحث کوم، او کوم نقصان چې دی شینو موږ لره کړی دغه به ذکر کوم. د دې ساتي که سړی له ټیم ورکړی شي او ځان له ناسي پارام او سوچ کوي، او د فتنې د نقصان د دې سلور شینو نقصانات را وباسي، نه د پنځوسو نه زیات نقصانان د دې را وشته کی. خو موږ بعض په تادی کې را جمع کړي، په تادی کې یو ټیم ډیر نشتی، ځکه چې ته د پنځوسو نه زیات نقصانان ذکر کړي، دغه لپاره ډیر بیانونه پکاري. په یو بیان کې نه ذکر کی، او زه به غټ غټ نقصانات ذکر کوم کوم چې ښکاره دي، او د مؤمن دپاره اشاره څه ده؟ کافیه. مؤمن ته چې یو نقصان ذکر کوم، دا وتم کافیه.
جنگ په دو قسمه باندې یو ته په عربی کې ویل کیږي الغزو العسکری، او دویم ته ویل کیږي الغزو الفکری. یو فکری جنگ دی، یو عسکری جنگ دی. په عسکری جنگ کې په کافرانو کې لا مور دیسی بچی نه دی راوړی چې زموږ نه وګټي. عسکری جنگ کې کافرانو کې مور لا دیسی بچی نه دی راوړی چې زموږ نه وګټي، هغه موږ ته ټینګې دی نشي. کم سړی چې شهادت غواړي په مرګ پسې ګرځي، او کم سړی چې د مرګ نه یریږي، دې دواړو کې د ځمکې او اسمان فرق دی. دوی چېرته یو بل سره مقابله نشي کول. تاریخ اوچت کې وګورئ، مسلمانانو جنګونه د کافرانو سره څه حل کړی. سره د دې ټیکنالوژي دا کومه چې نن سبا راوتې ده، په دې کې ګوره کافر د مسلمان سره مقابله نه چېرته هم نشي کولی. نو دې کافرانو سوچ کو چې دا مسلمان خو موږ داسې نه شو خرابولو، دا خو داسې قوم دی چې په مرګ پسې ګرځي، دوی په شهادت پسې ګرځي. یو سړی راغلی دې دپاره چې ځان مړ کومه، ده سره ته څه کې؟ لکه جنگ خو خلک د دې دپاره کوي چې دا بل ویروم چې ګوره زه دې مړ کومه، نو هغه به د خپل کار څه کې ابه پرې. نو چې اوس مد مقابل سړی تا ته وایي چې زه مرګ له راغلی یم، ده سره څه کې؟ سهل نشتی، هېڅ سهل نشتی. مؤمن خو شهادت پسې داسې ګرځي لکه لیونی، او جنت زموږ مقصد دی. او بیا چې د جنت په دغه اوچته درجه په شهادت باندې میلو شي، نو دا څه اوچت نعمت دی. د هغو سوچ کې چې دې قوم سره په دې موضوع کې خبره نه کی، دوی سره به څه کوو؟ دوی سره به فکري جنگ کوو، د سوچ د دماغ دغه جنگ به سره کوو. د الغزو الفکري مختصر تعریف دا دی، یو امت داسې تباه کول چې هغه په ځان باندې پوه نشي، دشمن داسې خرابول چې هغه پوه نشي په ځان باندې. نو ډېرې طریقې د یهودو نصارا او د کافرانو استعمال کړي. یوه طریقه پکې دا ده چې په دې قوم کې ډش انټرنیټ ټي وي د عام کوي، د قوم به خراب شي. د هغوی دو شیانو لډې زور ورکړی دی، یو نشه او دویمه زنانه. وایي په دې مسلمانانو کې نشه عام کوي، چې نشه یو سړي که عام شو دی ټول عمر ځان ته ستنې وایي، ټول عمر چې د چرس را کاږي دکې صحیح دی به جهاد وکړي سر څه خیال دی؟ نشه یي سړی جهاد کولی شي، ختم شو. اگر که د ده ټوله دنیا د ده په شان کسانو نه ډکه کي خو صحیح رتي نشتي. دویمه غټه فتنه چې د هغوی غټ کوشش په دې کې دی، زنانه ښځې دوی ته مخامخ کوي، چې د ښځې والعیاذ بالله لغړي، د غلط فلمونه، سندرې، د زنانو د تنګې لنډې جامې دا په دوی کې عام کوي. نو د دوی مقصد به بیا یې شهوت پوره کول. او کله چې د یو انسان صرف دا مقصد شي چې زه به شهوت پوره کومه، دې ته له جهادونه نه کوي ګورئ. لکه اوس مثال کې غالباً حالات چې دي، غالباً حالات مقصدونه دوه دي، خېټه ډکول او شهوت پوره کول. په دې کې جهاد ته څوک ټیم ورکولی شي؟ بچو سره به څه کوو؟ بچیم دي کنه، ښکلې ښځه، پیغله جنۍ، د هغې سره به څه کوو؟ دغه شان پرېږدو جهادونه؟ موږ نشي کوو جهادونه نورو خلکو دپاره. دا الغزو الفکري خطرناک جنگ دا دی. د اصلحي جنگ ګوره خطرناک نه دی. د اصلحي جنگ خو ماته پته چې دا زما دښمن دی، ټوپک ورسره دی، زه ورته مخامخ ولاړ یا به ما وژني یا به زه وژنم، یو به کی. خو په دې کې زه په ځان پوه نه شوم چې وکړو هر څه ختم شي. امت اسلامي، امت محمدي اوده پروت دی په جور خوب کې، د مزدورۍ سوچ دی، د دنیا سوچ دی، د شهوت سوچ دی. او چې کله موږ د خوب را پاسې چې وکړو، زمونږ ځوانان، زمونږ زنانه، زمونږ حیا، زمونږ پرده، زمونږ دین، زمونږ اسلام، د هر څه جنازه زمونږ نه وتې ده. دا خطرناک جنگ دی. او یو طریقه پکې هغو د موبایل انټرنیټ او دا شینه استعمال کړي. بعض نقصانات یو فتنه ده، دې ته ویل غزو الفکري. دا موبایل اوس وټنګېدو که نه، ما دا نقصان په دې منځ کې بیانو، خو درته په اوله کې بیانو ځکه چې موضوع یې راغله. او که په دې زمانه څوک خفه کیږي، نو سل پیرې، سل نه زر پیرې خفه شه. او که څوک وایي چې درس له نه راځم، مه راځه. که څوک وایي چې زه به دوا سلام نه کوم، د سره یې مه کوه. که څوک وایي چې زه به تا نه یادوم، د سره ما مه یادوه. که څوک وایي چې به ستا درس نه اورم، بالکل زما درس مه اوره. زه د کعبې پر رب قسم خورم، ماته خبر را رسي
اگه مخک ورزگی عمرګری خپه شو ما په موبایل باندې خبره کړو زبوی درس لنه راځم دی نږدې ورزگی عمرګری خپه شو ما ته نصیحت وکړو بعض کسان وایي شیخ صاحب پښتنو پسې خبرې کوي موږ درس لنه ځو زرت راول نه ګوره دا خبره وکړه زه ګوره دې کې دې پر نیم نه سي دي سرونو ته ګورم خلک راته ډیر دي زه خوشحالیږم چې یو کس راته نه سي یو تم درس کوم یو تم بیان کوم نه مې ډیر عادت پکار دی نه مې د چا صفت پکار دی نه مې دنیا پکار دی الحمدلله الله سبحانه وتعالی مونږ په دې حق باندې د مرګ پورې مضبوط ساتي که په دې نصیحت زما نه سوخه پکې خپه دي زه دې کې سنیشم کول زه خپل رب نشم خپه کول او زه ناس دلته یم دې لپاره چې زه به غلطي بیانوم او زه به صحیح خبره بیانوم نه چې زار سړي ته خاندم را خاندم نه جی او څنګه جی او پلانې صاحب او پلانې صاحب د زمانه نه کیږي زه سړي ته صفا وایم پتا کې دا کار ډیر ښه دی او دا کار د بګي غلط دی کما سره ملګرتیا کې ښه ده که نه کوي زه موږ څوک مجبوره کړی نه دی او نه په دې باندې د چانه موږ پیسې غواړو لا اسألکم علیه اجرا نه د چانه مزدوري غواړو نه د چانه پیسې غواړو نو ځکه مې دا خبره وکړه ځکه ما په موبایل باندې خبره کړې وه نو څه کسان دي چې لږ دغه شي وو د دې فتنې نقصانات اولنی نقصان دا دی چې د الله د کور احترام د الله د دین احترام د الله د کلام احترام د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خبرو احترام د علماو قدر او احترام دا د دې موبایل او انټرنیټ د دې د لاسه زموږ د ژوند نه وتی دی د مشرانو نه تپوسو کې چې د کینو سره د کوم چې سپینګیري د عمر ډیر دی و تاسو به د الله دې کور ته په کم نظر کتل نه هغه به تا ته ووایي چې په دې کې خو به چا په تیز ساه نشو اغستې په دې کې دیسې په دې کې دا و په دې کې دیسې په دې کې دغه و ته به اریان شي اوس د دې قدر او احترام ختمولو دپاره زموږ دشمن سي چې لوکو د دې موبایل ټلۍ دا په دې جومات کې به د ټنګي سندری په عام اوقاتو کې حرامي دي علماو بیانونه کول او ځونه بوک شو وي سندری حرامي دي نه در زمونږ دي دشمن وي تاسو خو په عام اوقاتو کې وای زید لري جمعه تم نه نباسه چرته زمونږ دشمن دا کار په خپل نه شو کولای شو چې سو پوری مسلمانانو د غوی سره مرسته نه وکړي په دې کې نه غوی دا کار نشو کولای چې زه دا موبایل لوالم او بني کم او په کور کې کېدم یا جیب ته واچوم بالکل بني کم دشمن به په ما باندې صدا دغه وکړي زما د رب کور دی دغه یو قدر دی دغه یو احترام دی زما د رب کلام دی زما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبرې دي زمونږ علما دي مشران دي دغه یو قدر دی احترام دی دغه په مجلس کې د شی بالکل نشي ټنګېره چې کله دی وسړي زړه چوندې په منځ کې سړی ولاړی او په موبایل کې د رب العالمین سره به د خخ کولی رابطه جوړه شي خطه به سوچ کې به د ایتونو کې ډز دی ځنه سندره سٹارټ شي بل ځنه به سٹارټ شي بل ځنه به سٹارټ شي موز بار سره شي ختم بشي دا مقصد وکړه کله چې د دې امت رابطه د الله سره مضبوطه شو نو به د امت څه کیږي ها چې رابطه مضبوطه شو الله سره د امت سره به څه کیږي کامیابیږي به او دشمن دا نه غواړي چې دوی کامیاب شي نو د هغې دپاره به څه کوي د رب العالمین سره به د رابطه کمزوري کړي د رابطې کمزورولو یو طریقه دا ده چې د موبایل سندرې ته ته په جیب کې ټنګېږي او ستا پسې پروا نشتي چې الله خپه شو مونځ خراب شو د نور مؤمنان خپه شو د دوی مونځونه خراب شو د عالم خپه شو د الله د قرآن بې ادبي وشو د حدیثو بې ادبي د سوچ بنې بیا د سویم نقصان شو اولنی نقصان شو دا غټ نقصان دی دویم نقصان په ټي وي او په ډیش او په انټرنیټ او په موبایل کې دا دی چې زمونږ عقیدې خرابوي او که نور سنی به کې شک پیدا کوي عقیدې خرابوي به کې شک پیدا کوي یو سړي به کور کې ډیش لګولې جیتا سولې ډیش لګولې زر مونږ ته وي بس هغه دینی چینل لپاره مې لګولې خاصو چینل دی بده کې نه هڅه په نه هڅه کې دینی سوري درې اگر درې چې دی یو د بریلیانو د دوه شیګانو لري ته څه ته نشي ته نه سو چینل کې درې دي د دین په نوم باندې په درېو کې دوه چې دی هغه د شیګانو دی یو د چې دی د بریلیانو دی د دین ته سیز دکې شرک تیز دکې د دین د غوې د عقیدې تیز دکې اوس عم مشړه په حق او باطل کې خو فرق نشي کولای ګره که کولای شي یو سړی پټکې چولې د خخکوري ګیره ده او زمون د خلکو خدا قاعده لري چې هر سورګیره سره د شاګول
او خو دې ته نه ګوري چې دی وایي څه دی بیانوي څه دلیل پېښوي که نه نه وایي غټ ملا نه شو سم غټه ګیره یو سم غټ پټکی اچولو دی نه پوهېږو ادنی غټ پټکی دی سره پر اچولې ښه دا پټکي والا به نه شي ښه غټه ګیره بهوي او دی به لګیي په دې چینل کې به هغه خپل کفري شرکیا عقاید خوروي لکه اوس د یو څو ورځې مخکې عید میلاد النبی و په هغې باندې الحمدلله مونږ بحث کړو تفصیلي خو بیا په دې چینلو کې پاکستان انډیا افغانستان په دې ملکونو کې په چینلو کې همدغه یو موضوع چلی ده چې په دې ورځ باندې اختر به څنګه مناوهې او څه به کې او څه به نه کې او ټول به هغه کسان ناست چې هغوی د دین د شعبې سره تعلق دی په دې کې ګمراه او حق پرست معلومول دره چا کار دی دا د علماو کار دی نو عمي چې کله دا قسمه شینه کور ته ردنه کې نو پوه شي چې عقیده خپل هم خراب پکړه د بچو هم خراب کړه ټول خراب پکړه دا موبایل دی په دې باندې الحمدلله حق هم خوریږي خو په دې باندې باطل هم په نمونو خوریږي ته به دې سي موبایل اړې راړې پای کې وګورې یکدم یوټیوب لګولې په یوټیوب کې بیان دی عنوان ډېر مزدار دی عنوان څه دی د علي رضی الله عنه سره محبت د امام حسین رضی الله عنه سره محبت د امام حسین رضی الله عنه سره ظلم مؤمن دی نو مؤمن خو په صحابو مینی کنه دا موضوع دا څه ده موضوع ولګوله هغه به کلیګی دی په معاویه رضی الله عنه پسې کنځلی کوي په نورو صحابو پسې کنځلی کوي په یزید پسې کنځلی کوي په یزید باندې لعنتونه وایي او هغو دا چل کو هغو دا چې دی ورته جاړي وښ کې ربهیږي عقیده خرابه شو که خرابه نه شوه عقیده خرابه شوه او صرف دقې یو نقصان کافي دی بل ذکر کولو د ضرورت نشته چې ستا عقیده خرابه شي نور ته به څه غواړي د دې د لاسه ډېرو خلکو عقیدې ګوره خرابې شوي من شخصي دې کسان پیژنو چې د دې انټرنیټ د لاسه او د دې موبایل د لاسه کې عقیده نه ده خراب شي خو شکی شوی دی والعیاذ بالله الله سبحانه وتعالی موږ دې خپل دین باندې مضبوط ساتي ځکه چې دې خو به دې خبرو نه پوي او دې عالم بیان و اوریدو هغه به دلایل خو او د خیره دونه خو دې به کلیږي پاګه کې اوري اخر دا چې کبیل کبیل پرز دې دې خپل دین نه و نه وړي خو به دې خپل دین باندې شو شکی شو والعیاذ بالله دا ټول هغه نقصان دی دریم نقصان په دې کې د سترګو حفاظت پکې نه کی د سترګو حفاظت د چرته د انټرنیټ په مخ کې او د موبایل په مخ کې او د ټي وي د ډیش په مخ کې نه کیږي او که څوک ماته وایي زه کومه نو زه ته یم غلی شي څه ته یم بس غلی کینه ته چې د انټرنیټ ګوري د فیسبوک ګوري د کته اړه بره اړه کته اړه بره ته مالک ګرنټي را کولی شي په دې کې جنې تصویر نه راځي څوک مالک ګرنټي را کولی شي په یوټیوب کې بنه راځي په ډیش کې بنه راځي په ټي وي باندې بنه راځي د جنې تصویر مالک ګرنټي راکې نو چې مالک ګرنټي نشي را کولی نو څنګه وځي زه په کې حفاظت کومه لازم به او دی انګریزانو خبیثانو داسې کار کړی دی لکه مثال کې ته د یو عالم بیان ګورې ته دې بیان په باره کې سر چوکه بحث وکړه دغه بیان به تته روزي په منځ کې به د یو زنانه تصویر روزي نو بیا خو ایمان خو دلته مضبوط پکار دی او مضبوط ایمان دا خو الله چې بچا رحم وکړي هغه له ورکوي د دې وجه خیر دی او به ګورمه د کیسې دي ا جنې تصویر د بو کې د نبی نور ګن بلا پرتیبای کې لګ دن لړ شلک دن لړ چې یو فلم پکې ولګي نه شي نه نیته مزه واغسته نو دومره د چې په ورځ کې سیب دغه وکړو بل ورځ بیا د زړه تخنیدو او زړه کېدو نو بیا راغسو چې دغه شی به بیا وګوري د سدي بیا رور بیا رور بیا په اخر کې په دې شی باندې دغه ادمان یا مدمن چې وته په عربی کې د دغه نشه شو والعیاذ بالله په ما بس یو کس راغی عربی و ما سره ملو شو ډیر ښکلی انسانو خکولی گیره و دیر مزدار انسانو ما سر که نستو نو ما تاوی چه مار لگ تیم رکا زیتا سر ملاوی دو غوالم خاص دقی که ضروری خبره ما سید سبا لبای راشه نو تیم بتاره در کو دا واقع پر روجه که را گلیو دی تیر شیو روجه که بیا ما سر ملاوی شو پا سبا را نمای ستا سم مسئله نمای سلاقه پا جلاه شو نمای تجاره ما تخبل مسئله بیانی که منگ با انشاءالله در قرآن و حدیث پر نکر جواب منگ تبالو و تعالی بدرکو که نو معلوم در بل علیم نبتا پوسی کو بل جین نبتا پوسی کو ستای در مسئله بیو جواب در اللہ بتوفیق سر را پیدا کو تو ولی جاره ویزه ما تو وی شیخ ویزه زیناگانی کو ما سنگ زیناگانی که تا تفصیلو که نیو خبر ما خبر ما تا سپاو که زبت جواب درکم وی پا دی موبایل و انترنیت بانی زه پا
په مخه د دې لغړو زنانو ولیا زبالله د دې فلمونه او تصویران ګورم او په خپل لاس باندې شهوت پوره کوم. دغه زما کار دی او دغه زما طریقه ده او دغه زما ژوند دی. سلور کمپیوټر ما ماتې کړي دي، اتما موبایل ماتې کړي دي، قار شم روای چې ځمکې له چې الله رانه خپه شو د الله بیا دبوي شو بلو بیا زړه کې وایي واده دې شتي وي واده مې شتي بچی دې شتي او دوه بچي مې شتي بیا هم ته نه کېږي وا په ژړا شو ماشومانو په شان یې ژړا او د دې دې شي دا ګورې نشه ده. تاسو دې ته مو ګورئ چې دا سړی جو لیونی جو پرېښو دی به وایې که نه دا نشه ده. ګورې دا داسې نشه ده چې څنګه چې سړی سګرټ نسوار چرس هیروین استعمالي دغه شان دا نشه ده. دا به لازم ګورې سړی عادت شي خپلې زنانه سره به دې بیا نه لېږي او دې نقصان لم راځم چې له دې موبایلو د لاسه زمونږ ښځې زمونږ بدې شوي دي. ولې ځکه چې دې کې دا لغړې لغړې زنانه ورېځ بله سړی د انډیا جنۍ ده د انګریزانو جنۍ ده هغې قسمه قسم جامې چې زمونږ هغه سادهګانې جنکۍ دي سادهګانې ښځې دي هغو د غټې غټې کپړې چې ولي دي په ډېرو پیسو نه پوهېږي نه د زړه د خپلو نه څه شو هغې تور شو چې بړه جنکۍ خو دسې ښځې دسې دا زمونږ د ښځې کورې څه شو کورې تباه شو دشمن په خپل مقصد کې څه شو کامیاب شو د سترګو حفاظت به کې نه کېږي. سبحان الله د سترګې الله موږ لره کړي د الله نعمت دی کنه او بیا موږ استعمالو د هغه په نافرمانۍ کې کاسې الله رانه تپوس کي چې پلانې د سترګې خو تاله ما در کړې وي دته منې که نه موږ چې الله منو نو بیا دې ولې زما په خلاف استعمالولې دې به څه جواب ورکو. الله بالقرآن كوي والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا. الله يتوسل دميان دو دخير تون رويستي ويتوسل تيسوم نو مالو استتم نو باتا كم تيم كيش الله رويستي دايستم نو خبر نبيسي جلوكو الله وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة نتوسل من غوغون دركو استرقي من دركو وزلون من دركو دې لپاره چې تاسو زما شکر وباسي الله وي نو چې سړی دغه غوږونه او سترګې او زړه رالي او د الله په نافرمانۍ کې لګي الله به دې څومره خفه کړي او څومره په غوسه کې به وي دته او د دې به جواب دې څه ورکړي. د دې سوال کبیر فرض الله سبحانه وتعالی دې تپوس کړي. دا څومره نقصان شو دریم سلورم نقصان او دا غټ نقصان دی هغه دی چې ستا د زړه نه به د رب العالمین احترام وزي ستا د زړه نه به د الله قدر ختم شي ستا د زړه نه به د الله هغه یره چې کومه ده هغه به ستا د زړه نه وزي نو ته به بیا یریږې نه د الله نه. نو کله چې د موبایل او انټرنیټ والا ځان لشي ځان لشي نو بیا پکې دغه رواړی ده څه تصویر څه شی پکې رواړی کور کې نه سي ټي وي ډیشي لګولی چې ښځه او پلانې او پلانې نه سي نو دې په دې ریموټ کې څه غلط څه نه راړی خو چې کله هغو لږ سیټ څه شي بیا دی رواړی نو تو ته دغه ټینګ کې وایه وروره اول خو اول نه خلک چې در سره ناست شو نو الله و او ته وي او دا خلک و نو ته ولې نه کتو ویدی خلقو دلاس اللہ دلاس نا چا دلاس نا کتل خلقو دلاس خان رور ووس خود تو اللہ ووس خود رب العالمین تا گوری گوری ستاوری نن ووس وی کوما تے ستا سخی اللہ جل اللہ قدر پسلو کے دیر دے مخلوقاتو قدر دیر دے مخلوقاتو دیر دے واضح خبر مخلوقاتو نا حیاء شرم کید رب العالمین نے نکے ذکر الله سبحانه وتعالى لدي قسم خلق وبارك خبرم كريدة يستخفون من الناس دا منافقان او دا بيدين او دا چه پت پت گناهون كي دوی دا خلقنا اللوی دوی دا خلقنا يريگي حيا كي پتيگي شرمي ولا يستخفون من الله وهو معهم او نيري دا غلانا چي آغا دا خبل علم او دا وريدو دا قدرت پلياسا دوی سر هر ٹیم دي دا غن نيري دا ال انسان نيري دا لانا چي کرا دا قسم فتنی دي سیر تاوي خي طرف تا گست طرف تا دا موبایل تیرا واره پا دی که سرنا چي پت پت دا شین گوری او زد داوی ما ان شاء الله زما بده خبره کې به غلو نه چې ډېر کم خلک به دې ګنا نه بچ شي دا پټي ګناونه چي
تاسو په دې خبره کې مثلا اتفاق کوئ کنه؟ د کله نه چې دا موبایل او د شین راوتی زم چې ډېر کم خلک وي چې د پټو ګناهونه وبد شوي، نو د الله سبحانه وتعالی قدر د زړه نه څه شي هغه وځي ختم شي. او دا یو غټ نقصان دی، دا کافي نه دی دا نقصان. ځکه زه تاسو ټولو ته دا نصیحت کوم چې یو داسې ورځ روانه ده چې رب العالمین دغه ورځې مبارکې سوی، یوم تبل السرائر، په هغه ورځ باندې الله وایي زه به دا پټ کارونه راښکاره کوم ټول. الله اکبر، ته دقې شان ولاړې آدم علیه السلام نه ول آخرني کس پر ټو ولاړې او داسې په ټي وي باندې ستا دغه وچلید. موږ اوس انسانان وړیکې ونته کې موبایل جوړ کړی دی، بس داسې کیمره پرې وچلو پټم داسې نیولې، یو سړي ته خبرې کوي خبر نه دی ځان نه سوال ورته ولګو غریب اریان شي. دغو مخلوقاتو دا چل کړی د خالق مبارک څه خیال چې هغه به دا څنګه ریکارډ کړي چې دا ته داسې په پټه باندې ولګي. دا ایس ټی سی کمپنی خو تاسو پیژنئ کنه؟ زین موبایل د کمپنیانې دي، د موبایل او د سیمانو د دې کمپنیانې دي. ته به دوی پسې ورشه، تر دوی سیم استعماله او په دوی پسې ورشه، وایي زما د یو کال ریکارډ په کار دی، پوره د یو کال. نو بس د هغې دپاره بس اقدامات هغه به ته وکړي، تا به د یو کال ریکارډ درکړي پلانی ټیم په پلانی نمبر ته د ټلیفون ناغلی و او تا د هغه سره دوه منټه او دیارلس سیکنډ خبرې کړې وې پلانی ټیم پلانی. زه خیر دی په دې کې زما دغه ونه شو، زما دا خبرې په کار دي، دا دوه منټه دیارلس سیکنډ خبرې چې دغه زما په کار دا نمبر والا د دې لپاره بس اقدامات وکړي هغه خبرې به هم ته میلاو شي. دا خو د مخلوقاتو ایجاد کړی شوی شی دی، د رب العالمین مبارک څه خیال چې دا به هغه څنګه ټیپ کړي؟ دا ریکارډ به د هغه سره نه وي پروت چې ستا دا ریکارډ روالي د ژوند د ټول داسې مخامخ ته واچي چې دا ستا هغه ریکارډ و دغه پلانې و خو ته غلی پټ ناست وي، یوځي کې فلمونه دي کتل ته پټ ناست وي، ټي وي دې لګولی و ناست وي، زنانو ته دې کتل ناست وي، انټرنیټ ته راړولی و، الله نه هېرېدې. هغې به ته څه جواب ورکړي؟ نو دا زموږ تاسو ته نصیحت دی چې دغه ورځ ځانته دا ځانته یاده ساتئ. دا سویم نقصان شو. سلورم پنځم نقصان دا دی چې دا ګناه به درته بیا ګناه نه ښکاري. دا غټ نقصان دی. ګورئ چې کله انسان ګناه ته بر بر ګوري نو بیا ورته ګناه نه ښکاري. نږدې وخته پورې زمونږ مشرانو نه تپوس وکړه، هغه دا وایي چې زمونږ په وخت کې دا ګیره خریل دا ډېر یو غټ سو غټ جرم و، او چې چا به ګیره وخریله بل پرز اول خو به چا خریله نه نیسي، که چا به وخریله نو هغه به بیا د کلي په دې منځ کې او د خلکو په دې منځ کې به هغه نه تېرېدو نه به دا اوسره کښېناستو، پټ به ځاله چې د یو ځي کې یو بل ځي ګرځېدو. رو رو ټي وي ډش انټرنیټ راغی، روزانه به موږ دا خریلې ګورو، روزانه تصویر کته کوه بره کوه دې باندې دغه دی، فلم ولګو پای کې دغه دی، په ډرامه کې دغه دی، په ډیش کې دغه دی، په انټرنیټ کې دغه دی. رو رو دغه ګنا سره موږ عادت شو، نو وسره دغه ګنا نه ښکاري. د مسلمان د پاره دې ګنا ته یوازې وګوره چې دا پرتوک دی د ګټو نه کته ساتي، د خپې په جهنم کې دا وړه ګنا ده، ډېر غټه ګنا خپې په جهنم کې نه، نور څه وایو تاسو ته؟ د خپې په جهنم کې خبره ختمه شو. خدا ګنا منګه بار بار ولیده وملیده په انټرنیټ کې، په موبایل کې، په ډیشونو کې، په ټی وی کې، مخامخ نه دا ګنا اوس موږ ته ګناه ښکاري نه ښکاري موږ ته ګناه. دا هم غټ نقصان دی چې سړی ګناه ته ګوري بار بار، نو څه شي دغه ګناه سره؟ څه شي دغه ګناه سره؟ عادت شي او غیرت ختم شي، دینی غیرت ختم شي. اوس موږ ټول عادت شوي یو ګن زره د پالله قسم خورم چې کله نا کله موږ سره په مجلس کې داسې سړی کینی چې هغه ښه سپه ګناهګاري، نو دومره طاقت په موږ کې نه چې دې سړی ته مخامخ و چلو له تا څه قصه شروع کړې ده او بیا زموږ په مجلس کې مناسي څه د لسه د ګناه څه شوي ده هم شوي ده. یعنی د رسول صلی الله علیه وسلم د حدیث ته غوږ کېده، په رسول صلی الله علیه وسلم پسې څه کسان رالو، کسان پسې رالو د کسرا د طرف نه رسول صلی الله علیه وسلم سره کېناستو مجلس ته رالو، نه هغو د برید اوږده کړي و ګیرې
خریلی وی نو رسول صلی الله علیه وسلم دا غوی سره خبره کوله دیسی کتوی چاره لګلی ای کتوی غوته نه د غیرت ته دینی غوته نه کتوی چاره لګلی بیا غو خپل خبره مخ ته وکړه او چاره دې سی ویلی دی نا غوی زمونږ رب مونږ ته ویلی یعنی بچا یا الله تعالی عفوا رسول صلی الله علیه وسلم ته وی مونږ ته زمونږ الله ویلی چې ګیره پرې دی او برې سپکې نو ګور غوته ونه کتو دا غیرت ته کنه خو چې دې ګوره ته بربر ګوري دا غیرت څه شي دا ختم شي و زموږ مخ کې سړی سیګریټ راولي لوګي به موږ راوالي ته چې لوګي به موږ راپري څوک شوی ته څه ګټه خبره هیڅ خبره نه سړی سندري په ګاډي کې لګولي دي بربر موږ ورو کته زیو برزي سندري په دې لګولي دا ګناه سره وایي چې بل سړی عادت شي نه به دا ګناه او ته ګناه نه ښکاری الله سبحانه وتعالى دې زموږ په دې زړونو کې د دینی غیرت ساتي او الله سبحانه وتعالى دې غیرت خډیر کی د شیم نقصان شو بنظم شپږم نقصان ده دې چې زموږ چې کوم دشمنان دي يهود او نصارا او د نور بغوینه له وجه کوم کافران دي د غوی سره مشابهت د پمن کې دې ټي وي ډش دې قسمه شینو دل سره یعنی زموږ په معاشره کې دا وختشتي چې منځ کې غټ پرې د سیډونه بالکل لري کا یتا څنګه پوس کوم شتي دا چې ته دین مونږ ته خولي زمونږ پلار نه کوم ته خولو نه نه په دین کې شتي نه زمونږ په پښتو په معاشره کې شتي ته کوم ځینه دارا یو خو دې ټي وی نه مونږ زده کړو دې ډش نه دې انټرنیټ نه دې موبایل نه مونږ زده کړو دې مخ کې ورځ کې یو کس وری په لار به روان ناګه سي چل کړو دې وختو کې دا سیډونه بالکل په بلیټ باندې لري کړو به په منځ کې دا ویخته پاتې شي نو به دا منځي په بلیټ باندې لري کړو او دا ویخته دي چې ودرولو په بازار کې ګرځېدو او یره کچا وته کتو او ما وی سوچ میکو ما کو زمونږ چې یو ځوان مؤمن رواني او دا پرتګي د ګټونه یې برې نه هر یو ته ګوري بلکې دا دیندار غوته کې ځان ته دیندار وي دی په مرو دوی خیر دې پرتو لکته ساته ډیر مبارکوا ګور دا ګنا سره موږ عادت شو دا ګنا د کوم ځینه په موږ کې رااله خدای شي نه موږ وکړو کنه دا ټي وي ډیش دا قسم شي نه وکړو زنانه دا نیو نیو پېښنی د کوم ځینه زده کوي خو دې ټي ویانو نه د دې موبایل نه زده کوي زموږ دا ځوانان چې تباہ او برباد شو د څه د لاسه دې د لاسه کنه لازم به هغه چلونه کې من تشبه بقوم فهو منهم امام ابو داود دا حدیث وړلې رسول الله صلی الله علیه وسلم سوک چی زان د کم قوم په شان کی نه قیامت پروت بم د غوی سره پاسی زمونږ ځوانانو ته وګوره هغه ته چې د انډیا د یورو نوم والی چې ته د پلانی په شان نه هغه کیلو غټ شي ها سر پلانی په شان او ته د پلانی زناور په شان سید چې زناور په شان خوشاله شي د علماء سره تاسو ته دي چې عام ځوانان دي لري چې راګه دي کوی لکه یو بل ته چې زموږ د ځوان چې راګه زړه پلاني علم په شخ کارم یزه کوشش کوم چې زن دغه په شان کم دغه په شان زما خبري دغه په شان ناس ته پاس ته دغه په شان شکل مې وي دغه په شان خبري مې وي دغه په شان اواز مې وي د څه بوته ډېر کم ملوش غالبا د کرکټیانو نقل بکې د انډیا د فلمونو او د پښتنو ولې په پښتنو کې دمان نشتی څه ها شتی گه نشتی دا چه دمان دی چه که دی چه دا نور پی ماب که او وست دقا چینل رویسته دی زمان دا شرمولو دا پارا خیبر چینل شتی گه دقا کافی دی زمان دا شرمولو دا پارا گه پختانه مخ کشو دیر زم پتاجو که پرو زنده خلکو دا سادگان دی پختانه مخ کشو دی سی چه مخ کشو زنانه رخ کاری شو زکه مخ کشو پا دی مخ کشو پا دی مخ کشو چه علکانو ازان دا جنکو پا جنکو پا دی مخ کشو په دې مخ کې شو چې غیرت تی ختم شو دین تی ختم شو ادب او احترام تی ختم شو په دې مخ کې شو نو دا نقصان برازي چې کله ټي وي ډش انټرنیټ موبایل په کور کې کنه او دې بازو کسانو وړول ورکړي دا موبایل اغه موبایل به ماشوم د جیب نه روبه زګره د عربو خبر نه کوم چې سره ډایرک دی عربو ته سوچي زمونږ د قوم دا مسله چې نورو کې ګوتی وو یره د عرب چې دا ډیر وي بس شي چې لولې عربو څه چل کړي وې دي وړولې دا غټ موبایل وي تنه لګل کېږي داسې تنه لګل نشته تل زنه نو سره د موبایل د ټچ ولا چې کمن نه راوتی شي کې نشتی کې سره و چې نشتی ته پوس کوم پای مو باندې څو خبري کوي
په سکایپ باندې څوک خبرې کوي په دې قسم شین باندې څوک لګي د خزي سره هغه ته صورت هم راځي دې ته صورت هم ځي او دا موبایل تشتی کنه تا موبایل اغسته دی د دې ماشوم تربیت چې په دې موبایل باندې وشي او په دې کې دنه دې ته تاسو خو یې نشی کنه زمونږ یو مرګره هغه دا خبره کوله ما خپل زوی له موبایل لګل د کلی ته نو مو ته نصیحت وکړ په ټیم ما نه بدلې کوه ماشوم وړکی دی چې دې چې لږ عمر د سړی پوخ شي لږ د الله یره به کې پیدا شي الله وپېژنې بیا خیر دی کې لېږلې دین کار به پې کولی وایي نه هغه لکان ښه دي ما صحیح دی چې ښه دي بیا ما سره بل ملګری میلاو شو سبحان الله دې شینو مونږ په شرمونو وشرمولو ګورې د انګریزانو پکې داسې چل اچولی دی لکه چې ته څه پیله مونږ ګورې هغه بل ته پته لګي ګورې څومره یې وشرمولو مخکې مونږ د یو بل ډېر قدر او عزت کوو که نه د پلانې ډېر قدرمند سړی دی اوس هغه قدر مدر نه شته ځکه چې ما ته پته لګي چې پلانې څه ګوري الله اکبر خو مسلمان په ځان نه پوهېږي مسلمان د اوسه پورې به ځان پوه نه شي اوس هم د دې انګریزانو صفت کوي یره وایي منې به دغه خلک به منې زه دا وایم چې یو سړی د پوهې نه بعد هم دا خبرې کوي نو رب العالمین دېرې دغه انګریزانو سره قیامت به ورځ راپاسي چې مونږ یې دومره وشرمولو نو بیا یو بل ملګري ما ته ووایي ورځ راغې ویشې څه دغه پلانې که ته ورته نصیحت وکړې ما یې څه نصیحت ورته وکړم نو دېس موبایل کې دغه راوړ وي دا دغه غځ ویل ما اوس وایي دی دا د فلمونه ګوري زما د غوږونو تک سره شو او ما ته خپل نصیحت را یاد ته ما ویلو بیا مې راوستو کې مې نو ما دا موبایل وګوره داسې ته زوی دا شینه ګوري نو پنځه منټه خو هغه غلی و ما ته کتو دې موبایل ته کتو اوس تا خو چې ما بې سختي کړې ده تا خو چې ما له تربیت ته به څه سختي وکړې د سعودي عرب نه ته به هغه باندې سختي کې بلکې چې ته ورسره په کور کې ناسې سختي نه شي په کمبل کې دننه هغه ګوري ته به څه سختي وکړې په امام کې دننه تقریبا درې میاشتې مخکې دا حادثه ما په اخبار کې پړو کړې ده چې ځوان الګ د سلیریشتو کالو په کور کې غیب شو هغه ځي ګرځېدو الګ نو اخر کې چې پته ولګېد نو په امام کې په وصل خانه کې مړ پروت و مړ او دا کپړې ویستې وي او موبایل وته لګېدلی او په هغې کې لغړ فلم لګېدلی و زمونږ ځوانان زمونږ نه په دې حال کې لاړو زمونږ ځوانان په لغړو فلمونو سره مړه شو اخر خاتمې د هغوی دغې شوې دا امت دا قوم او دا ځوانان دوی به تله جهاد کوي دوی به دین زده کوي دوی به رب العالمین ته نږدې شي چې دی په امام کې دننه ناسي او دا شینه ګوري خبره مې دې پورې کوله چې د کوم قوم شینه چې ګوري هم هغه شان به شي د لاهور یو ملګري خبره کوله چې زما مور مړه شوه او زه چې نن کومه صدمه ما ته ورسېده نو ډېره غټه صدمه ده ملګرو ته یې ولې وایي مور خو نه خو انسانان دي ځیله ځي الله دې وبخې دا وګوري نه دغه صدمه نه ده بله صدمه ما ته رسېدلې څه صدمه تا ته رسېدلې نو وایي کله چې دغه کس کور ته راغی مور یې مړه وه نو هغې زنانه رالی هغې لمبوله دی بهر د سړو سره ناستو دنده به توره تو نو په دې منځ کې ورته دې وړې لور وي وایي پلاره د مور به د ابۍ به کله سیزو نو بس هغه کس وایي چې زما خپل اسکر پرېښودو نو دې کس ته دغه ویل په کار وکړو زه ورسره نږدې وایي چې څه له ځان دیسي دغه کاریان کې تا ورته د انډیا ډرامې نه وي رګولې په کور کې انډیا نه سیزي کنه اندوانې سیزي ستا د لور هم د اندوانو په مذهب باندې دې تربیت شوې دا نن سبا د جنکۍ به تاسو دې وړې وړې جنکۍ په دې منځ باندې خال لګولی به دي دا د کوم جنیز ده شی دا د اندوانو لکه زموږ په مذهب کې شتي ده دا خو د اندوانو د سور ټکی به په دې ځي کې لګولی جامې به د هغوی په شان اچوي چل به د هغوی په شان کوي نه اخر دین هم دغه شی جوړ شي دا سویم نقصان شو شپږم نقصان شو اووم نقصان دا شو چې په موږ کې زینا عامه شوه که هغه د زینا د سترګو ده او که هغه زینا د خولې ده او که د لاس ده او که د خپو ده او که هغه د عورت ده دا قیسې به تاسو اورې ډېرې مخې ته راځي د پلاني کور جنۍ د پلاني هلک سره وتښتېده اورېدلې مدي چې دا خبره که نه ما ول بیر وکړه ډېر شی چا ورته دا طریقه وښوه پلار
چی تب دا لگ سر دی سختی کمور وطا ہوا که زمانگ پا دی معاشره که دا پوخان داوا که زمانگ دین ولی عزو بالله منگ تا دا خوالی دا دیکھو یو منگ تا دا ندا خوالی دا منگ تا دا دا دی موبیل برکات تی دا دی ٹی وی برکات تی دا لین با دا لگ سر سنگ جوڑے چی خاوندن خبر نشی استاد بل لگ سر لینی دا دی دا پارا با دا انڈیا دا اردو دا پختو پلمونا ڈرامی با گوری با آغا ڈرامو کی دیسی طریقہ با دی خزی تا او خی چستا خاون بتانا خبر نہیں او تا با زینا کے ما تا تلیپون ناغل او ما تا یو خود او ریدو خبر ہے یو زنانا تلیپونو کو شیخ سوی زمان یو مسئلہ دا ما سم مسئلہ دا او تلیپون دا پاکستان نوشو سم مسئلہ دا وی شیخ سوی مسئلور پیری زینا کرده دا دی بس کی میں وادی دشتی وی او وادی مشتی میں خاون دی کنجی گئے بسعودی کی پیا ما آگئی تا نصیحت او کو آگا ما پو اکڑا اگو جدا ایخ پلا مسئلو خوز ہوں مقصد دیجی کی دارے چی سلور پیلی دین زینا ہو شو خوز طریقہ با آسان شوی دیتا کنے چی طریقہ نہیں سر زینا کولے شی نہیں شی کولے گا خوز طریقہ آسان شوی دا طریقہ سر دا موبیل لگا مدی گر سپراتی ری کرنا تا چی موبایل خزی لے گلے دے پای مو بانی تا سر خبری کئی کنے کئی یہ طول سر خبری کئی بغالب بن دا ایمو بغیر انٹرنیٹ نے چلی نہ چلی گئی نو پدی انٹرنیٹ پر نور شینم رائزی کنے تا تی آگا شرکی تیری خاص درخواست کردے جزما با دی موبایل بندر علی گی یا انگریزان تیری خاص ویلی جزما با دی بندر علی گی دا سمرا چی دا زینا کارون دی او سمرا بد اخلاق دی دا پلار بانی گزار کول خپل پلار وجل دا مشران و قدر نکول چرس کل ایروینس که پلاس مانی چاله دی سراخ کوده دا جنی دا پار چی ردین وینو بیگی پا دی لاس که دن نوم لیکل دا جنی چی زبا پلانی بانی مهینی اما دا خو نه پا اسلام کشتی و نه زمان دا پختو پا معاشره کشتی دا کم جنی دا قیسی را لی و دیشی نجده شوی کنه اولو که معشوم ام دلتا ما دا واقعی لی دلی و دی بطه که تزگی والا قده اغی سی بطه سی نجده مرقب و توی پا دی مرقب پا یلاقه که ما پا خپلا یو معشوم لیده و ما زگر پا تیم که چی تقریبا دا اغا نه یا لس کال عمر روزانه پنسی کرده خلق را جمع شوی دیو پولیس را غلی دیو امبولنس را غلی دیو سمایو دا اغا جوڑه سی چل لی او چا سوی چا سوی آخری که پتو لگی دا اغا زند پیلمون کتبا پیلم که چا زند پنسی ها چولی دم آغا شک کرده زند پنسی و چوری لار ختم خبر ختم شو نیچه اوڑی که ماشومی کی اولی دا زوانم بینه کئی سه دا جنه کئی بینه کئی سمره چیزا مونگ دا اخلاق خراب شو مخی با دا مشر سمره قدرو و با کنه با پا لاره چی با مشر تیره دو کشران با دکانونو تا دن نشو کشران با دا ونو طرف تا جو دا دیوالونو سر تا با نیجدی شو منز بے پریخ و دو پلانه راوان ده پلانه سیب را روان ده ادب و احترام سر به داغه نوموی چی مخیل بوره رگه لانس با سر ملاو که تنده با لخ کل کو کستا و سر خزمتی وست چی با مشاران و بوری زمان کشاران کمی توغی و کم مزاق کی که غد اولو تباریان شی پا کلی چی کلی که چی کم سپینگیر بازار تروزی در علکان بوری خاندی ما در خبر غلطه که سیده خاندی که نه خاندی بوری چی سامان تیری اگه تو یه سپینگیر و توی در گرانده بابا ویزا گرانده تا اخلاقو شریعت مونږ ته نه خو شریعت خو مونږ ته وایي چې څوک د سپینګیری ادب نه کوي د زمونږ کې سره دی نه دا مونږ ته چاو غوږی مشر سره بدا چل کې د هم دی ټی وی هم دی ډیش او دی انټرنیټ او دی قسم شینو چې مونږ ته دا خبرې وخوې زمونږه معاشره او کلی اسلامي معاشره د ادب او احترام ادب او احترام ما په خپل یو کس لیدلو ما سره ولاړو زمانه دی یو مسلې ته پوس کو نه د زوی و سره ولاړو د زوی به تقریبا د 2012 کالو نه دی اوس د خپل زوی ته مانه مانه مسلې ته پوس کینې دی زوی ته وایي چې ته لاړ شه ګاډې کولاو کو ته بهږي کښېنه زه تا پسې درځم نه هغه زوی ورته په انګلیش کې ووایي زه نشم زوی ورته په انګلیش کې ووایي زه نشم نه هغه غریب زه غلی کو ځکه چې اوس نور که مخې ته نور څه ویلی نه کېدېږي چې هغه څه کړی وی کنزریم کولای شوی که نیشوی گزار به کرده وی ندیزی که خیار مشر بیاداره چی سشی غلیشی ده خپل عزت خیال وساتی نن سبا گوره دی کشرام تا با دیر سویم نه دو گوره انترنیتی کتری دی
پیلمونه کتری دی که گزار دی بوکو دو دبانی کئی که کنزلی دی و توکر دری دتا کئی نخد دا چه دیر باوت سنوی نباقه تیم که دا غلق اپلار دی سر دی زکده کو او دو ماسه بای خبر کو ما مسئله جواب روی که ما سوچ کو چه دا هم دوله دا تربیت ور کرده که کور که بسی شپرو تی دا غلق اگر موبایل با کور که پرتی ندا سمره چه دا از مگه اخلاق قرآن شروع معاشر خرابی که درسه دلسه در دی انترنیت دیش تیوی موبایل دلسه دستوی نقصان شو یو نقصان تو با نور ذکر کو او باقی من با خبر ختم ما او توست دوی چه دا نقصانون دیر زیاد تی وم نقصان دی ووشو اتم نقصان دا دی چی دا انسان ندوست جوڑی اللہ سبحانه وتعالی زمین حفاظتو کی حدیث کی رضی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی ثلاثة لا يدخلون الجنة ابدا دری قسم کسان چرتم جنت تنیشت لے الدیوث من الرجال فسرو کی دوس او پس زنانو کی آغا زنانا چی رزان نے سڑے جوڑ کرے والرجلة من النساء او دریم ومدمن الخمر امیشی شراب شکی و بجدقی کاری صحابو یا رسول اللہ اما مدمن الخمر فقد عرفنا الشراب جميش سكيدا هم بيبوش فما الديوث من الرجال يا رسول الله دوس توي بسروكي شي تخبر توكي لي ولا فما الديوث من الرجال رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي لا يبالي من دخل على اهله دوس اغ انسان دي چي سپروي ني چي زما دي خزي پسي زما پا دی لور پسی زما پا دی مور پسی او دی قسم رشتدارانو پسی کم سڑی رازی یا دوی کم تا گوری یا دوی دا چا سر خبری دی ندی اس پروائی نشتی غریب پروائی دا خپلی مزدوری سری دا سڑی سری دا دوستی یو سڑی وما تاوی جی شیر سر خیر دومر قرد نغب کم نشتی سمر جی تاوی جی سڑی کورت رازی و خلق سنوی زر تخیم کنه سڑے کور تا رازی نا چی دے نیو سڑے کور تا را گئے سڑے کور کی دے پا کم ناشی سنگا دے انڈیا پیلم لگے دلائی علکو جری تاویگی را تاویگی دا ونی نا ایو بلتا دا مین محبت خبری کیو لند تنگی جامعی چولی خزاو تا دقشان ناس تا رسترگی صدور کلی جرا سمرخ کولا لگتے سمرخ کولی باڑی دا زوان لگتے او دیو سر پا خواه کی دقشان پروت تے اللہ اکبر نور سڑے راوستے ستا ہوئی زبا دیکھ پر خبر کی غلطیم کی صحیح ہوں دا دوست نے دیکھ رہے پا نمونو دوست دے اللہ دے مونگی دوستو بنا لیری ساتھ دا غیرتی انسان خو وینا خود کی گی جکر دا خز پر دو سڑو تا گوری وینا خود کی گی دا سی چیز ناسی ما زی اما ستا زمان سر نکاح شوی دا تا گوری دا انڈیا لکانو تا گوری دا انگریزانو لکانو تا ولی غیرتی سڑے دا نیشی برداشت کولی مؤمن سڑے دا نیشی برداشت کولی خود دوست سڑے برداشت کولیش تا دوستوب دی درجی پر رسیدل اللہ سبحانه وتعالی بمطول بنی پڑ دی روا چی چی پخپلو لسولو بنی بعضو کسانو با دی خپل کور کی دی خپل خزی سر سڑی نیولی دی خپل خور سر دی خپل مور سر ولی عزو باللہ ولی عزو باللہ اللہ سبحانه وتعالی بم طول بم پڑھ دی رواچ خونی ولی دی دا دوستوب نلی دا لک دن سنگ راغی پا ہوا راولی دبری نا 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 اول جانب چی کم دی کور دی طرف دی دا غم سر تربیت شوی دی بغیر تربیت ندا کار نیشی کرے او دا دویم جانب چی دے دیم تربیت شوی دے بغیر تربیت ندا کار نیشی کرے دا انسان کی دوستو پیدا کئی بیا صحابوی چی یا رسول اللہ والرجلت من النساء ندا سرے دا پخزو کی رجولا رسول صلی اللہ علیہ وسلم وطی اللتی تشبہ بالرجال آغا زنانا چیزان دا سڑو پشان کئی دام دا دی انٹرنیٹ او ٹی وی برکات تی دیر زنانی چیزان نسی جو کری سڑی دا سڑو سرم دا کار پزی کی بلکل یو شان دا غوی سر پا پروگرامونو کی یوز ودرگا اس تغیر نی
نن دا واقع بالکل پرش واقع تازه نن مصر و کسمی لو شو جمعه دا منزن بعد نا گاڑه دیسی منزر روانی سی گاڑه پلا رکی ودره دا مجرد سوک ما تا ودره دی نو بیه ما تا ارنو اوز پیادر روان دی خپل گاڑی دی نزو ودره دا خوال ورلم نو یو کس پکی ناسو چاگا عربه و نا ما تا سلامو کو سنگ خیر خیرت تا ما پیجن او زنانه و سر ناس تا بودی اول سید ما تا دیر ما تا سید بیا با داگه کو ما دیسی کدر ازمکی دا کتو آتا می کتر میشو خو ما توی نا تا ما نپیجن تا ما دیسی ما که از ما تا سیده بیا با خبرو کو زوز ما لداغه را غی حیا را لا چی زوز سنگ دی سری تو گرو خوب دکی حیا را نا دا سری سر ولاری پردی سری سر زنانه دو درولی اگر زنانه ام دیسی کتو ماتا او دیم ماتا دیسی گوری او دیم ماتا قصه که لگزا چی کل سر زنانه نو بیبرای شما تا با قصه او که گر دا قسم حالات چی پا انسان بانی رایزی نو دا اسی نرایزی گوره دا عدد چی اگر درامی وی نی کنه پا درامو که دایی چی زنانه پرده که دا غشای نی کنه میل مرایشی جی خزی با دا غر آغستای دا چه او دی پا طول تو ویم دا زمانگ دا غدا کورودانه ده او دایی زمان بیبی محترمه ده او بیا ده بیبی محترمی تصویر خود طول ولی دو و ده چاپ از لکه با کی دیه چه اغیه سرم کرده بیبی محترمی نوز با غسره سه کوشش کهی چه ده دیسره ملاقات چو که ده دیسره ملاوش ولی یادو بالله نو ده دی یو پسات داده چه ده سرونه خزی جوڑه کلی ده خزونه سری جوڑ کلو او ده سرونه دوسان جوڑ کلو کله جی داشه با کور که لگه دلی لازم دا انسان که دوستو برازی لازم پا که رازی تا نمانه لو خبره جی سلوی زمان با کور که دشتی او سعید شیخ سر زمانگا زنانه با که پلمونو گوری خوره پا ما که دوستو نیشتی تس خبره که دا سره چی مخو طول الحمدلله دیجوز کم ناسیو مسلمانانیو زمانگا عقیده دا منحج دا الحمدلله بیا منگ طول زمانگ جنسیو دا سلی ناسیو دلتا واضح خبره دا چی سڑے کل نیسی و دنیا زنانه داغا پا مخ کی اوڑی روڑی اوڑی روڑی اوڑی روڑی تا گرنٹیو مالو سوکرہ کی جیتا بزرکی بسنن رائزی رائزی کیا نا چی دا پلانی چی بکوڑی دا لگا خکولی وا کنور سنن رائزی دا خود چرد تلی رائی دا سوچ چی دا پر نورو کی خکولی وا زن نور غلط سوچ بنا که صرف دوم رو گوی چی دا پا دیو کسا وا خکولی وا ولی ازو بالله لور و تا ناست تا خور ناست تا مور ناست طول ناستی او الک پا گوڑی روڑی او سار نشب جنکی دوم را نا اوڑی روڑی پا درامو کیو پا پلمونو کیو پا انترنیٹو کیو لکه سوم را چی پا کسا اوڑی الکان الکان دیر دی جنکونا پا دیر قسم شینو کی نتا دوم را الکان او سڑی چی اوڑی روڑی دی پا سڑی که بچه سن رایزی پا یو گوٹ کی تا چې زمانه دی خاون نه درخ کوله دی دی ته دوستوب وی کن الله سبحانه وتعالی دی منگا دی دوستوب نه لری ساتی آخرنه نقصان با ذکر کما کر که نقصانات منگ دیر رجم کر او ٹیم نیشتی آخرنه نقصان با دی ذکر کو چې د دې ټي وي او د دې انټرنیټ او د دې موبایل د لاسه موږ د رب العالمین د کلام او د دین او د منځنه لري شوی وو چې سحر راپاس یو زموږ سترګې کولو شنوول څه ګورو کولاو که موبایل سو میسیج اوخ شپک میسیج را گلی لس را گلی جو گره و سویلی بلکه اولیت بالله دی پوری حال رسیدلی چی پا امام کی ناسی هم میسیج گوری پا گاڑی کی ناسی داشه گوری پا جماعت کی جماعت کی چی وقتی راشی منزلہ نو دی پا دخشن ناسی دا موبایل بری شاڑی را گلی اللہ اکبر بس تینا نور سا نقصان دیتا بیان کما دا پورا نیلی زکی و علیم خبر کولا دیر عجیب خبر اکڑا عرب علیمو و ایمان چا تا پوسو که چی دی سلف و دا قرآن سر سنگ جوانو دین چی کم مشاران و ایمان سوچ که دل سنگ جواب رو دا خوڑی رو که جواب دی و ایمان و تایی دا غوی دیسی جوانو لگه سنگ چی زمان جوان دا موبایلو سر ره سار چی با دا غوشتر که کولو شو با قرآن با عمله کرده چی زمان دی رب گره سیوی دی میسیج پکی را گلی دی رسالی را گلی دیر شای رسالی را گلی دی اللہ سوی راش رسالی ور خوگی خوگی رسالی دی اللہ پکی سوی گره چی لک پاریغ کی قرآن کولاوی جی جماعت کی کینی قرآن کولاوی جی گاڑی کینی قرآن کولاوی مجلس کی کینی قرآن کولاوی پا سحرا کی نیسی قرآن کولاوی باقچی کینی قرآن کولاوی داغی پا عکس مانی زمان دقا حال دا موبایل سر دی زد تا سونه تا پوست کم دیوی و کس نا
ځکه چې ډېر ناشنا خبرې به راښکاري شي. قسم در در کومه او ځان له صحیح جواب ورکړه او ځان ملامته کړه. ته موبایل ډېر استعمالوې که قرآن ډېر استعمالوې؟ قرآن ډېر ګورې که د موبایل ډېر ګورې؟ ته د قرآن دې میسیجو ته دې رسایلو ته کوم چې د اسمان نه راغلي دي دې ته ډېر خوشحاله یې که د موبایل دې میسیجو ته ډېر خوشحاله یې؟ ځان له جواب ورکړي زه درنه پوښتنه نه کوم. موږ دې موبایلو کې داسې لګیا وو والله العظیم داسې کسان شتي کلونه پرې وړېدلي قرآن له لاس نه دی ور وړی، میاشتې پرې وړې قرآن یې نه یې راغستې، هفته وړې د قرآن یې نه یې راغستې. د الله بنده موبایل ګوره خو قرآن خو ګوره کنه. د الله د ذکر نه موږ څه شو؟ غافله شو. د مانځه نه سلام وګرځېدو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ذکر خو ولی دی کنه؟ د مانځه نه بعد دی د ذکر په ځای باندې موږ څه ګورو؟ موبایل ګورو. نو ذکر لاړو څه شو؟ ختم شو. سحر ذکر به موږ مخکې کوو دا موبایل چینو اوس هغه ذکر ختم شو. ماښام ذکر به موږ کوو اوس هغه ذکر سخت شو ختم شو. نو بیا ټول لاشي موږ ته وایي وایي زما په ژوند کې برکت نشتی او په بچو کې مې خیر نشتی او زه دیسې او زه دغه نه هغو ته زه دا وایم واوره ستا رب څه وایي ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا. الله وایي چې زما د ذکر نه او زما د دین نه زما د قرآن نه مخ واړو فإن له معیشة ضنکا زه به ورته د ژوند څومره تنګ کوم. که ده سره پیسې مې که ده سره ارڅه مې خو زړه به یې خپوي زړه به یې خوشحاله نه وي او بس د ده به داسې ژوند وي چې ځای په ځای به پر یادونو شکایتونه کوي چې نن سبا د غالباً خلکو دی ولیعیاذ بالله بسرب دانا ونحشر يوم القيامة عما ده قيامة بروز بسنگ رباسو لون برباسو. قال رب لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. إلا زيدي ويل لون رباسو ما قول لك دسترق موبايل بمي كتو انترنت بمي كتو ديش بمي كتو تي وي بمي كتو دار سما کدو غړي غړي سترګي یا الاولي جواب. قال كذلك تتك اياتنا دغشان درغلي او تات زمنګ اياتنا زمنګ قران فنسيتها نو تا ير کړو زمنګ قران دایت پدی سنگ پټکی. كذلك تتك اياتنا زما میسج ته درغلي زما میسج ته نه کتي زما رسالې درغلې وي تا نه کتي فنسیت هغه دې هېر کړي په موبایل کې لګیا وي په انټرنیټ او په ټي وي په دنیا کې لګیا وي. نبی الله مخکې څه وایي؟ وکذلک الیوم تنسا. نو دغه شان به نن موږ هم هېروو. او چې یو انسان د قیامت په ورځ رب العالمین هېر کړي دی به کامیابي او کمزي کې مومي. چې الله ورته د قیامت په ورځ وایي زه موږ هېر کړی کم طرف پہ دے لڑ یہ طرف تھا اس کو معلوم نہیں ہاں چل یہ کہ دے بابا کم زی بانے کامیاب شی ماتا خبر اوخائے دی موبایلو زمنگ نہ زمنگ رب لری کھڑے دے زمنگ دینی زمنگ نہ لری کھڑے دے کتاب سوک نہ گوری بیان سوک نہ اوری دا علماء سر سوک نہ کینی دا ہر سپری دا بچو سرم نہ کینی دا خزو نزل چیرے آسے شو تور شو زکر چی خز غریبہ سیر ته ناستې ناستې په خپل کمره کې انتظار کوي دی په موبایل کې لګیا غتی وده شي به دې چې راشي د سترګې سرې شوي دی وده شي هغه د زنانه او سوچونه ټولې خبرې ورته راځي سهار لدې غریب نه زړه تور شي د هغې تیم زړه تور شي چې دا څه خاوند دی چې د ټول ورځ به دغه موبایل کې بچی تې تنګ شي مور پلار تې تنګ شي. دا د دې بعض نقصانات دي چې تاسو ته ما ذکر کړو او الله سبحانه وتعالی دې زموږ د ټولو حفاظت وکړي. څه دا نه وایم چې په دې کې خیر بالکل نشتی خیر په کشتی خود شر په نسبت باندې څه دی کم دی او دا خیر د تقوادارو خلکو دپاره یو عالم دی هغه استعمالی وعظ نصیحت بلکې عالم ته موږ وایو استعمال کړه چې د میدان د بدعتیانو ته مشرکینو ته خالی نه پروت ته لازم دی استعمالوه. یو سړی دی انجینیر دی ډاکټر دی تاجر دی هغه ته ضرورت دی په دې باندې هغه ته سامان ځي راځي پیسو معامله ده دا ټولې کیسې ورته راځي خیر په کشتی خو شر سره قل فیهما اثم کبیر ګناه ډېره ده
وإثمهما أكبر من نفعهما. فإيدا دمر الناس مرجي قناع ديرا نزد زمان دا عام بختانرون جي كم دي دوي دي سي انجينيران داكتران خوني دي كنا عام بختان جي كم دي داخو انجينيران داكتران يغر تاجران دا خوني دي كنا عام تبقد العوام ولا كسنج عام خلق تي دوي تا دي انترنت زورج تي شتيو دا فيسبوك تا وسسي زورت تي انا چا سر کسی جوابی سی مدلل مالی را کی پیس بک سی زورت تیتا اس کا یوٹیوب سر چلے اولی چلے سکار جی پی دے اوی بیان او رما راشا مخامق علم تکین بیان او را بیان او ری دا سات موبیل چیئے دا پدی کتنم بیان ویشتی پدی کتنم او را دیکی اوی نی تصویر والا خبکی کمی دیکی تصویر والا مشتی ہر سب کشتی استاز لکی چلے آگے شب دی کی نشتی بیا لگی دی کو انٹرنیٹ نہیں چلی گئی کن نہ دیسی بانے دی جیسے بیان اور بیان پا دی کی نشتی میں موری رکھے کہ بیانو نزان لاؤ رہا دیکھ شین تو سوز زورت تی چی منگ را گستی دا دا غرر موبائل پا جیب کی خودی او دا سی کسان سے پیزن ما واللہ العظیم کالیف دو تو ولی کو آگی تلوڑو ہوئی پیس نپوئی گی نا نم لکلی جنا خوب پا دی شکلی یا دی پا دی کسی گوری دی بدی کسی گوری آخر یو سڑت تعلیم اب تری زلی گیا دی وجنا سب کسی کوما یو شی جوڑم بل شی زکو گوت بہ گوا خود دی بگی سر پار لی گیا نو دی سی کارو کئی چی چات ضرورت نشتی نا گے سکئی ہم لری کئی می استعمال ہوئی بدی کہ بخیر انشاءاللہ دا می استعمال ہوئی چی دا موبائل دے سر نو تو بالکل پارامی بالکل بیدا جون پارامی او چی دا موبائل دے کلر دے سر راگے نکہ گناہوں